هغه پیږي دې ملګرو هغه یو غټ اجمل د بابا چې د ملا پیر وو چې د فخر افغان من وو هغه پیږي دې ملګرو هغه یو غټ اجمل مینا مینا محبتو د نفرت نه نفرت مینا مینا محبتو د نفرت نه نفرت هغه وخت به هم پیش پیشو هغه وخت به هم پیش پیشو چې په جرم سیاستو لور مینار د حوصلې وو عجیبه شان شخصیت وو لور مینار د حوصلې وو عجیبه شان شخصیت وو اډاڼه یې د پټ جوړه اډاڼه یې د پټ جوړه بس هم غیرتو لوی دلیل د پښتنو هر یو گفت مدلل و هغه پیږې ملګرو هغه یو غټ اجمل یو نعره د انقلاب وه یو نعره د انقلاب وه د حمید د زړه آواز و د ادب په ګرانه ژبه د نیمل دریا خان راز و بابا خلر محمود و د بابا لره تیار و د خپل خوی له برکته د هر چا زړه کې ممتاز و هغه لال زیر زمین شو هغه لال زیر زمین شو چې والد د دې ایمل و هغه پیژنې ملګرو هغه یو خټک اجمل زه د اجمل صاحب یوه خبره تاسو ته کوم ما چاته وویل چې ډېرې خبرې د هغه ډډې ته کړې په قربانۍ کې دي خو دا یاد ساتئ چې په سوونو پیړۍ تېرې شي او یا راغلي تاریخ څومره لیکلو کې دا به کمې چې په دومره لوی عهدو پاتې شخصیت او په دومره لوی لوی عهدې هغه ته مېلاو شي تاسو ته پته ده چې هغه څو سپارلې نشو او یو ډېر فقیر قبر ته لاړ شي نو دا ډېر لویه د سعادت خبره ده چې هغه د خلکو خزانې ته د قوم مال ته که داسې رسېدلې دي هم نو د قوم خزانې خزانې ګڼلې نو ساده یې وتړلې د پړ وړې تش تللې ده تش راغلې ده که داسې خلک پیدا شي قسم په ځان ته خدای دې چې دا ملک دا پښتانه دا به ټول خوشحاله شي دا بچی به سوده حاله شي دا مونږ او تاسو چې د غریبۍ چې دي وو دا بره خو خاماران ناستې دي راښکل کړي چې ځای ته ورسي نو بیا څوک راښکل کړي بېنه راکات هم نه دي پورسې نو زما ورو دا یو اجمل خټک وو چې هغه ډېر عهدو باندې پاتې شي وو خو یو ډېر فقیر انسان وو مونږ ورسره ډېر نږدې پاتې شي وو الله تعالی ته مغفرت نصیب کړي والسلام ملګرو یو ورځ کوم چې دلته کې اکبر لیونی سره د پښتو شاعرانو کتابونه دي نو مهرباني وکړي چې هغه نه بیا قیمتن واخلي او ورسره اکبر لیونی ته خاص کوم چې راشي او خپل کلام پیش کړي اکبر لیونی پخوا به خلکو ویلي چې سپي لیونی شوي دي پخوا به خلکو ویلي چې سپي لیونی شوي دي اوس کې ځان ساتئ ورسړي لیونی شوي دي اکمل لیونی